ماته یو کس ټلیفون وکړ، وی مولي صاحب زه د پلانکۍ مدرسه کې خادم یم، دا خدمت کوم خالص د الله د رضا ده، پر بس چې دا پروګرام دا علما راځي دا ډیوټي زما لګېدلی، کله علماو ته لار برابرومه، کله پسې پیزار ګرځومه، بس دا خدمتونه کومه کومه خالص د الله د رضا د پاره وي، دعا راته کوئ چې الله مې یو بچی حافظ کی کنه، وی دا خدمتونه کومه. نو ما ورته وی مې بغیر د دعا کولو نه به دې الله بچی حافظ کی، دا یاد ساته، دا یاد ساته، چا چې د چا لمن نیولې ده الله یې اق خلق داغه په کور کې پیدا کړی دی، اق خلق الله په کور کې ورکوي، ستا چې دا پګړۍ خوښه ده الله به دې د دسی پګړۍ خاون په کور کې پیدا کړي، الله به درته دا ښی انشاءالله. هغه ته مای بغیر د دعا نه به الله ستا بچی حافظ کوي، چې ته د دې مدرسې دا خدمت کوي، د علماو ته لار کې ولاړې او د دې دا استقبال کوي. سک کال نیم پس اقې مدرسې ته لاړلو او دستربندی وا، او د اغه خادم زوی الله د قران حافظ کړي او پخپل لاسوم ورته پګړی وخله، مې والله دا حافظ بچی داری دغه خدمت سیله و په دنیا کې، او د اخرت سیله خو بیا سیله ده، دا د دنیا سیله تا ته الله په دنیا کې درکړله، په دنیا کې. نو چې د مدارس سره د علماو سره فری مینه کو، فری چې د ده په سینه کې علم دی او دا د پیغمبر وارث دی او په ما ډیر ګران دی، زه به ورسره فری مینه کوم، فری یقین وکئ چې د دې علماو په لمنو کې او د دې په پیزار کې علما پراته دي، دا یقین وکئ چې پکې علما او حافظان پراته. ما ته یو عالم وی، ما ته یو کس دی سی لوډ سپیکر سم کو قدرې، ما تقریر کو د لوډ سپیکر د سمولو سوکنو، نو یو نوجوان الک راپاسه ما ته دې سی لوډ سپیکر سم کو، بس د دغه عالم بدړنه دعا ختلی، بیا مونږ یو کلی ته لاړو پروګرام، خکول عالم و زمونگ اسٹیج سیکرٹری توب کا اگر خبر رہتا اگر مولی سے پاک قصائی کے وکڑل ما تیوی وی دیسی کس و ما تیوی اگر دقا کس تیوی دا اس چی اسٹیج سیکرٹری دے یو خکول عالم و مونگ لے دعوتو نرا کول وی دا اگر زوان دے چی ما تی لوٹ سپیکر سم کڑے و نن دستر عالم پا شکل کی قوم تا ولاڑ دے نو دا د شوال میاشت او د مدرسو د داخلو ورځې دي، دې کې تو دې کې الله طلبا منتخب کوي، بعضی خوش قسمت پلاران یا الله بچی د مدرسو د پاره منتخب کی، یو بچی د کوره کپڑے والی او روان شي زما موري مدرسې ته، زما هغه موري بچی ته ګوري، بچی د کوره روز ختیږي او د موري د سترګو نه اوښکې بهیږي، دا بچی به څنګه جدا کومه، زواب موري جاړم تا دا بچه مدرسې ته ولېږو دی روان شو، ته پسې خاپی او دلته ملایکو ته الله وی د ده استقبال وکړي، ملایک وی څنګه استقبال وکړو، وی ده ته وزرې خورې کوي دی د کوره ووت علم نه ځي، لا تضعوا اجنحتها رزا لطالب العلم، فرشتې وزرې خورې کې د طالب علم د خپو د لاندې چې وی دی خوشحاله شي، د الله خوشحالۍ. نو بچی مدارس ته داخل کئ او د علماو او د مدارس سره فری مینه کوئ، فری فری